یوار دا رسول صلی الله علیه وسلم فرمای قرة عینی زما د سترګو یخوالی المنز دی. الله تبارک و تعالی زما د سترګو یخوالی په المنز کې شری او د الله تبارک و تعالی د رسول صلی الله علیه وسلم پیغام دی. الصلاة عماد الدین المنز دا د دین یو ستون ده، د دین یو پیلر دی. من اقامها فقد اقام الدین، کچا المنز قائم کی حقیقت کی دی سړی پر دین باندې عمل وکي دین یې قائم کی. ومن هدمها فقد هدم الدین، کچا د المنزه پریښول وکړل المنز پر وخت نه ادا کوي، گویا دغه سړی د دین په ماتولو کی د دین په نرولو کی غټ کار د کردار ادا کوي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام د المنزه په باره کې بیخ ډیر روایت نقل شوی دی. یو روایت کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای هغه مؤمن مسلمان من توزع فاسبغ الوضوء، یو مؤمن مسلمان که اودس وکي، اودس په ښه طریقه باندې وکي، په کامل توګه باندې اودس وکي، او دا اوداس نه مبارک نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای کله چې ثم مشى الی الصلاه، بیا روان شو د المنزه په لور باندې چې زم المنز په جماعت ادا کوم. فصلاها مکتوبه، کله چې بیا دی ولاړ المنز ادا کی فرض منز، د الله رسول صلی الله علیه وسلم فرمای غفر له ذنبه، د ده گناهونه الله تبارک و تعالی ټول معاف کړ. بل روایت کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام څه فرمای من راح الى المسجد الجماع للجماع، که یو سړی روان شو د مسجد لپاره چې زه جماعت وکم، د دې لپاره روان شو زه به جماعت باندې المنز وکم، الله جل جلاله پر هر قدم باندې یو گناه ور معافوي او یو نیکی الله تبارک وتعالی ورکوي. دا یوازې دا نه چې مسجد ته تک په وخت کې، حدیث کې دا صراحت راغل دي ذاهبا او راجعان، که ځي او که واپس لمانځه څخه راځي، په هر قدم باندې الله تبارک وتعالی دته یو نیکی ورکوي یو گناه ور معافوي. ځکه نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي څوک چې د مسجد څخه لرې وي د غمر به اجر زیات وي.